اشپاک تا دی داغا شیرون را لی گرین ستوڈیو والا تا چی را پسر شوی در روزگار غمون خیال سیو را پسر شوی در روزگار غمون را نه هیر کلد خپل یار غمون چستا خبری اولم کمال کوما زما په دواړو ګوبار غمونه زبرسته چستا خبری اولم کمال کوما زما په دواړو ګوبار غمونه او خوب ته مې نه پریدی باور دی وشا زما غمونه سبیدار غمونه زبردستی دا د احساس خوندان خپویږي چې د ژوندون په ټوله لار هر سړی پن تر دی بدی وای چاته معلوم وي د پنکار غمونه هر سړی پن تر دی بدی وای چاته معلوم وي د پنکار غمونه د یارانې او د خمار غمونه عابد ملنګ صدکار غمونه ملنګ صدکار غمونه او شپاقه شپاق ته داسې شعرونه چې عاجزي کوي چې عاجزي کوي کمال یې غواړو چې تکبر کوي زوال یې غواړو زموږ نه زیات بې وسه څوک کیدای شي چې مینه غواړو هم په سوال یې زموږ نه زیات بې وسه څوک کیدای شي چې مینه غواړو هم په سوال یې غواړو بس دې ډېره زیاته مننه هر یو ښکلی لکه بوت ته سومنات شي چې جانان یې کړمه مینه پکې قات شي د حساس ضمیر خاون یمه صاحبه په وړه وړه خبره مې زړه مات شي دنیا د چارو لاس کله وکاږي چې د ښې بدې نه وځي د جومات شي مونږ بې وسه یو د مینې کمی نشته دا زمونږ قسمتونه دې میراد شي چې مین شي نو د لا د باده وځي د چینار په شان سړی وي خورا مات شي ستا د حسن په موضوع چې لیکل کېږي کنایی شي توضیحات شي تشبیحات شي په مدو په سترګې یخې زړه ټکور شي په مدو په نصیب یو ملاقات شي ابدیانه چې د قام د غم اخلاص شي او بیا ژوند ته راجوړېږي وفات شي.